أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید ویم ډیر ویورز څنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ شروع کړی یو سیریز د ایټا ټیسټ پریپریشن سلسله کې په دې سلسله کې موږ د اووم کلاس ته را رسیدلي یو د اووم کلاس انګلیش موږ شروع کړی او په انګلیش کې بیا موږ اولنی چپټر اپلوډ کړی په دویم چپټر کې 2 پارت اپلوډ شو اوس راځو پارت نمبر 3 ته ویر آی کم فرام زه د کوم ځای نه راځم نو دلته هم د په نیچر متعلق خبرې دي چې نیچر څه غواړي زموږ نه یاد ساتئ د نظم چې چا لیکلی دی دا انتهایی ضروري دی الایزابت وینیفریډ دا زموږ سره دا نوم یاد کړئ دې دا نظم لیکلی دی اوس موږ ځو د دې سبق ایکسرسایز ته identify and write down appropriate words or phrases to explain the given phrases. The first one is done for you. Atmosphere of cities. د ښارونو atmosphere هلته به یا صحیح بزلین هغه مطلب ډیر به بیزي یا به وایبرنټ شور به هلته نیکسټ ورکړی چې smell of smoke د سموک بوی تاسو د دې په ځای دلته لیکلی شئ فن جنټ بدبودار هوا یا د دې په ځای تاسو شارټ کې پلوشن هم لیکلی شئ اوکې نیکسټ کومه دی ټرافیک ریس اشاره کوي څه ته وام ګرم ځیګي ته نیکسټ ووډن فارم هاوس مطلب د لرګو جوړ کړی شوی فارم هاوس نو دې مطلب دی اولډ پیشن کوم ځای کې لرګی و نو هغه پخواني که نه اولډ پیشن The next one is a better schoolhouse. دې په دې تاسو لیکلی شئ run down یا دې په دې تاسو لیکلی شئ dilapidated okay دا د دې معنی دي and the next one is fields of snow دې مطلب دی icy واورې والا ځیګی frozen منجمد ځیګی دا د دې په ځای لیکلی شي and the next one is blueberry patches د دې مطلب څه شو فروټي مطلب میوهدار and the next one is museum smell مطلب historical چې دا ځای سره تاریخي دی and the next one is rush hours نو noisy څه شي noisy یا تاسو لیکلی crowded دا د دې معنی دي ها د دې نه پس نیکسټ کومه دی انتهایی اهم حصه ده فیګر اف سپیچ او په دې کې اولنی دی سیمیلی څه ته وایي تشبیه ته وایي چې په کومه جمله کې د ما تاسو ته په شپږم کې ملي چې په کومه جمله کې زموږ سره ایز او لایک د دې استعمال شوی نو دا به تشبیه لکه they are like two peas in a pod هغه وایي نو داسې دي لکه په یو پلي کې چې دوه مټري لایک پکې راغلی دی که نه sleeping like a log لایک پکې بیا راغلی life is like a box of chocolate لایک پکې بیا راغلی میټافر څه ته وایي دا د دې لږ extended form دی د چا د سیمیلی په دې کې به د لایک او د ایز استعمال نه لکه فار ایگزامپل the internet connection was slower than advertised وی انټرنیټ دومره سلو لکه شمشاتی نم سلو نو دلته لایک او د ایز استعمال نه دی شوی نو دې ته موږ څه وایو میټافر she has a heart of stone هغې د کمرې زړه دی it is raining cats and dog انتهایی تیز باران دی صحیح شوه cats and dog مطلب دی ډېر تیز باران دی پرسونیفیکیشن څه ته وایي چې کله ته د هیومن کوالټي
هغه ته ورکړي نان هیومن ثینګس له لکه د سن سمایل ډاون ان اس سمایل له چا نښه ده سمایل خو د انسان نښه ده خو اوس دې ټایم کې انور له ورکړه د سټوري جمپ اپ د پیج جمپینګ دا د انسان کرکټر دی او دلته دا چا له ورکړو قصې له چې قصه راودنګېده د څه نه د کاغذ نه د لایټ ډانس آن د سرفیس اف د واټر ډانسینګ دا د هیومن پراپرټي ده او دی چا له ورکړه دی واټر له ورکړه نو دې ته بیا پرسونیفیکیشن وایي لاندې یوه سټیزنه ورکړله د هغې په بیس باندې څه کوېسچنې دي اولنی کوېسچن دا دی چې آیډنټیفای د فیګر اف سپیچ یوز ان د لاین هاینډس اف جنګل آر ماونټینز هاینډس اف جنګل آر ماونټینز په دې کې لایک او د ایج استعمال هم نه دی شوی دی بل د انسان کرکټر پکې هم نه دی ورکړل شوی نو دا زموږ سره څه دی میټاپر دې نه پس دی what image is created by the line the cool eyes of sea gazer نو eyes ته اشاره ده نو eyes کې نظر ته اشاره ده sight explain the meaning behind the line we people are made of places خلق د زیږون نه سازي نو زیږون نه ساز بلکې د علاقې چې کوم موسم د هغې مطابق هغوی ساز شوي نو people are shaped by the experience and characteristic of the places they come from option B پکې correct دی دې نه پس به انشاءالله مونږ پارت نمبر 4 کې اپلوډ کوو famous tourist places of Pakistan so see you in the next video thanks for watching والسلام